د شعرونو د تشریحاتو په سلسله کې ما درته د ډیرو خلکو غوښتنه ده چې رحمان بابا حمید بابا هم را سره شریکوه، نو دا سلسله به هم روانه وي. نن له رحمان بابا څخه که خدای کول ابتدا کوم، د رحمان بابا چې کوم دیوان دی، دا شعرونه چې زه درته وایم، نو دا به تاسو له هغه سره بیا پرتلیز جاج وړاندې کوئ. د رحمان بابا تر ټولو وروستی دیوان دا دی، د کوټي پښتو اکیډمۍ چاپ کړی دی، پروفیسر محمد الله خلیل صاحب او نمروز کې صاحب کار پر کړی دی. دا و ماته تر دا نورو دیوانونو معتبر، ځکه ایسي چې دی خلګو ډېره خواري کښلې ده چې څومره کار پر سوی دی، دا ګرد به موږ ته ایښی دی، نو دا تر دا ټولو معتبر دی. نو شعرونه به زما که خدای کول له دغه دیوانه زخی که چا نور شعرونه څرنګه اورېدلي او دلته زما په وینا کې دوی ته بدلون ښکاره کېدی، نو دا دې واوري چې هغه کرکشن دی دوی پخپله کوي، ځکه چې دلته اوس شعرونه دارنګه سم سوي دي، هغه زاړه چې دي هغه معتبر نه دي، نسخې چې دي هغه د خلکو په لاسونو، د کاتبانو په لاسونو، د زمانې په لاسونو سره شورېدلي دي. نو دغه حیثیت یې خوندور دی. د رحمان بابا د دیوان اوله غزل ده، دا غزل هم دی د الله تعالی په صفت کې د ویلی دی، وای ګوره هسې کردگار دی رب زما، چې صاحب د کل اختیار دی رب زما. کردگار معنا جوړوونکی، داسې جوړوونکی دی چې د هر شي اختیار له ده سره، په دې کې شک نسته. همگی بزرگواران چې څوک یې وایي تر همو بزرگوار دی رب زما. دا پلانی ډېر لوی سړی دی، پلانی ډېر بزرګ دی، دا ډېر غټ مقام او مرتبه لري. نو رحمان بابا وایي تر همو بزرگوار دی رب زما، تر دا ټولو لوی دی، نو خالق دی نه، نو ځکه لوی دی دا بزرګ لوی، هر څونی چې شخصیت لوی وي تر دا ټولو زما رب لوی دی. نه یې هیڅ حاجت په چا باندې موقف دی، نه د هیچ چا منت بار دی رب زما. الله تعالی دونی پوره ذات دی چې هیچ چا ته اړ نه دی، هیچ چا ته محتاج نه دی، په هیچ چا باندې هیڅ حاجت نه لري. که ته ښه کوې که بد کوې، دی د ځان دپاره کوې، د الله تعالی دپاره یې نه کوې. نو دوی وایي دی ستا و دا ښو بدو ته حاجت نه لري، نه د هیچ چا منت بار دی رب زما، چې ته به احسان په کوې، ما ستا عبادت کړی دی، د دغ یو ضرورت نسته کې ته وکې کې نه وکې، د دغه د الله تعالی پر حیثیت باندې هیڅ فرق نه راځي. هغه دونی لوی دی، له نیستۍ یې د هستۍ صورت پیدا کړ، هسې رنګ پروردیګار دی رب زما. له نیستۍ یې د هستۍ صورت پیدا کړ، یعنی نیستي وه، له هغه ځخه یې هستي راویسته. داسې پروردیګار دی زما رب چې دی، داسې جوړوونکی دی. ښه، اوس نو له نیستۍ څخه هستي پیدا کول په قرآن کې آیت دی چې له مړه څخه ژوندی پیدا کوم، له ژوندۍ څخه مړی پیدا کوم. نو مثال یې علماو دا ورکړی دی چې له چرګې هګۍ پیدا کړي مړه، بیا له هګۍ مړې څخه بیا ته چې چای پیدا کړي ژوندی، نو له هستي څخه نیستي پیدا کول یا له نیستي څخه هستي پیدا کول هغه دای ګر سره عامه معنا یې واخو چې څوک نیستمن وي بیا مړ شي، موږ یې وینو ښه کار یې برابر شي. نو دا هم الله تعالی پیدا کوي. په زمانه کې یو ځای ډوکلي راشي، آبادي ختم شي، بیا بیرته باغونه شنه شي، هر شی ډېر دغه نیستي چې د پاستي بدله په هره معنا یې اخیستی شو، خو د الله تعالی لویوالی بیانوي. هم سانې دی د جمله او مصنوعاتو، هم سانې د هر گفتار دی رب زما، یعنی سانې معنا جوړوونکی، د هر شي جوړوونکی دی. جمله مصنوعات څه جوړ سوي دي؟ مصنوعات مصنوع ثنا وه چې شته وایي سي جوړېږي، دوه شیان سره ګډېږي، ثنایې کارخانې سي ورته وایي، صنعتونه سي ورته وایي. نو دی وایي هر شی سي جوړ کړی دی هغه الله تعالی جوړ کړی دی. هم سانې د هر گفتار دی رب زما، هر وینا اوري، هر څه چې ته وایه دی اوري. نو داسې لوی دی چې هیڅ چیرې نه مثل نه مثال ستا د هغو عطرو عطار دی رب زما، داسې عطار او عطر دی، داسې خوش بوی لري چې هیڅوک یې مثال نشي راړی، ځکه چې دی لا شریک ذات دی، د ده مثال راوړل نشي کېدی. دا یاد نری، دا د الله تعالی صفت دی. څوک چې له ده سره مثال یا برابري راړي هغه په شرک کې راځي، هغه نو د شرک کار کوي. نو د الله تعالی سره د هیچ چا همسري نشي کېدی. ولا تدعو مع الله اله اخر په قران کې څو ځای راغلی دي چې الله تعالی سره بل څوک نه یاد واسطي، بس دا یې کړ ذات دی. هر تعمیر چې د دنیا او د عقبا سي د همه واړو معمار دی رب زما. په دنیا کې په عقبا کې دورې
چې هر کار جوړیږي یا تعمیر کیږي د دا ټول معمار څوک دی جوړوونکی څوک دی رب زما هر څه دی جوړوي هر څه دی جوړ کړي دی را روان وخت کې به هم دی جوړي خواننده د نانویسو صحیفو دی داننده د هر اصرار دی رب زما یعنی هغه نانویسې صحیفې چې تر اوسه لیکل سوي نه دي دی یې ویلی سي چې ته څه لیکل غواړې دی ستا په نیت خبر دی داننده د هر اصرار دی رب زما چې هر څونه رازونه اصرار د سر جمع دی داننده معنا پوه خبر په هره پټه خبر خبر دی ستا پټه خبره یشه د له ځانه سره دی په خبر دی که ظاهر دی که باطن دی که مابین دی له همه و خبردار دی رب زما تشری نه غواړي ظاهر ښکاره باطن پټ په دا مابین کې چې نه ښکاره وي نه پټ وي له دا ټولو خبردار ښه که پیدا که پوشیده دی که اوسط دی یعنی که ښکاره دی که پټ دی که په دا مابین کې نه پره ښکاره نه پره پټ په همه وقفدار دی رب زما پر هر شي باندې خبر دی ته یې نسې پټه وایه چیرې به پټ سی د اردو یو شاعر وایي داسې ځای راوښی د ګناه دپاره چې خدای یې نیي نو چې خدای ستا هر ځای نو بیا ګناه د د چا زه پټه کول څه معنا نو دوی دا خبره کوي چې ځینې خلک له دا ویرې پلانۍ را روان دي ګناه پټه کوي نو وایي خدای خو هر ځای شته نو ته ولې ګناوې کوې شریک نه لري په خپله بادشاهي کښې بې شریکه شهریار دی رب زما په خپله بادشاهي کښې شریک نه لري دغه آیت تشریح دا ده بې شریکه شهریار دی رب زما داسې باچا دی چې شریک یې نشته په باچۍ کې دا داسې شهریار باچا دی چې هیڅ څوک یې بیا همسري نشته همسري نشي کولی یکړ دی هسې نه چې وایي دی یې د له عجزه په واحد صورت بسیار دی رب زما وینې اوس یې وضاحت هم وکړي څوک به دا وایي چې یکړ دی عاجزه دی داسې نه ده دا عجز نه دی دی په واحد صورت بسیار یعنی ډېر دی له عجزه نه دی کړ له لویي او له کبرایۍ څخه یې کړ دی دا د ده صورت چې دی په واحد صورت باندې بسیار دی هر کار کوونکی دی هر شی پیدا کوونکی دی ځکه دلته هغه صوفیان پیدا کیږي چې همه اوس نظریه راځي ځینې همه ځلې اوس پر خوا روانیږي دلته دا خلک پوهیږي چې هر شی کیدی دی په هر څه کې ننداره د هغه مخ کړم چې له ډېرې پیدایي نه ناپدید سو خوشحال بابا هم وایي په هر څه کې وینم خو وینم یې نه ده د ده تخلیق په هر څه کې ښکاره دی خو زه دی وینم نه دا ځای یاد لري حاجت نه لري د هېچا ویارۍ ته له هغو سره چې یار دی رب زما الله تعالی په قرآن کې وایي وایي ځینې خلک داسې دي چې هغه زما دوستان ځینې خلک داسې دي چې هغه دې بیا ویره نه کوي لا خوفن علیهم ولا هم یحزنون نو دلته هغه خلک ښیي چې الله تعالی چې کوم احکامات دي پر هغو چې دوی عمل کوي نو الله تعالی سلام ورکوي بیا دوی له لارې چپوي هم نه نازوي هم په آخرت کې دلې هم نازوي ډېرې نازوي نو دا ولي ولا چې لفظ استعمالیږي ولي یعنی دوست د الله تعالی دوست نو رحمان بابا خته اشاره کوي حاجت نه لري دی چا ویار داسې نه دی ورته اړ دی نه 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 حاجت نه لري د چا یاری ته حاجت نه لري له هغو سره چې یار دی رب زما د چا چې الله تعالی یار دی ولی دی دوست دی حاجت بیا هم نه ورته لري خو دی د ده په عمل او په کردار نازوي یو سیله ورکوي یاد یې لري څنګه خبرې دي د رحمان بابا دغه حیثیت چې دی دا عوامې سوی دی مشهوره سوی دی څه حاجت دی چې و بل خواته یې غواړم په خپل کور کې هم کنار دی رب زما یعنی بل ځای ته پسې ګرځم څوک یې په دیر کې غواړي څوک یې په حرم کې غواړي څوک یې په کعبه کې غواړي څوک یې په بتخانه کې غواړي رحمان بابا یې زه څه کوم چې په بلې خواله پسې ځم یعنی په خپل کور کې هم کنار دی رب زما په خپل کور کې را سره دی وینم یې را نږدې دی هم کنار دی له څنګه منه له څنګه سره مه دی هم کنار پر څنګ باندې ښه نو دا د ده مطلب دا دی چې الله تعالی دوني را نږدې دی حبل من ورید دغه ته ملا ته دغه هم را نږدې دی دا لوی هډس دی نو دا دا د سترګو دغه باڼه نه دي تر دغه هم نږدې دی اوس تاسې وګورئ سترګه ته باڼه ډېر نږدې دی که الله تعالی نو که سړی چورت پروي الله تعالی ډېر نږدې دی دلته د دغه شعر یا دلته انسان ته په بدن کې دا لوی د ملا هډس دی دغه وګورئ وایي دا بدن ته ډېر نږدې دی که الله تعالی نو الله تعالی ډېر نږدې دی مقصد دا دی چې الله تعالی هر ځای موجود دی خالق دی د هر څه باندې د ده وس پوره دی هر څه کولی شي پوره په اختیار باندې کولی شي هیڅ څوک ته هم دا د ده حاجت نه لري چې دا کار سره په خپله کوي نو بیا نو څه کوو چې موږ یو د بلې خواته منډې پسې وو څه حاجت چې یو بل خواته غواړم په خپل کور کې هم کنار دی رب زما په خپل کور کې را نږدې دی نو یو بل ځای څه کوم اوس به لږ اسانه سوی هېڅ تغیر او تبدیل نه لري رحمانه تل تر تله برقرار دی رب زما
الله تعالی بدلیږي نه، تغییر او تبدیلی نسته کې، بدلون نسته کې چې ځوان دی بیا زوړ سوی، کشنی دی بیا لوی سوی، دا نسته زورور دی بیا کمزوری سوی، نه نه نه، الله تعالی پر یوه حال ولاړ دی. نو دا وایي هیڅ تغییر او تبدیل نه لري رحمانه، تل تر تله برقرار دی رب زما. نو اوس اسانه سوی دا داسې خوندوره غزل داسې د حمد. نو دا د رحمان بابا اندازم دی او د پخوانیو دیوانونو اسلوب هم دا و چې اول به په دیوان کې حمد راتلی، بیا به نعت راتلی، بیا به بند منکبت شعرونه راتلو، بیا به مسلمانانو څلور یاران ستایل، بیا به نو نور شعرونه راتلل. نو رحمان بابا د هغه زمانې د اسلوب قایل دی، هغه رنګ همدې راوړی دی او ډېر په رواني او ښایسته انداز یې موږ ته وړاندې کړی.